السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دوبۍ کې د نیلم ګل، فاطمه ګل او د مراد خان خپلو کې روغه وشوله او مراد خان په سوشل میډیا دا بیان هم راغلی دی چې نیلم ګل نه ما طلاق نه دی ورکړی او زه به نیلم ګل او فاطمه ګل ډیره خوشحاله ساتمه. ملګرو دوی له دا روغه چا وکړله، دومره غټ محنت پکې چا وکړلو، نو ټول معلومات در سره زموږ د ویډیو کې خامخا وګورئ. کو تاسو زموږ چینل کې نه وئ نو مهرباني وکړئ زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلۍ بټن وهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي. ملګرو نیلم ګل او فاطمه ګل دا دواړه خپلو کې بونې دي. د دوی دواړو جګړه په دې خبره باندې راغلې وه چې یو 2 کاله مخکې د مراد خان او د نیلم ګل جګړه راغلې وه چې مراد خان به نیلم ګل لا کور ته سړي راوستل او په نیلم ګل باندې به د شپې پیسې اخیستلې او د پاچې پې سړي خېجول. د هغې نه پس نیلم ګل د خپل خاوند نه ډیره سخته تنګه راغلله او بیا یې د مراد خان د طلاق مطالبه وکړه، خو مراد خان والا طلاق ورنه کړو. د هغې نه پس یو انټرنیشنل ډمه چې کومه ده د سوات فاطمه ګل هغه راغله او مراد خان سره واده وکړو او اوس دې وخت کې د مراد خان 2 ښځې دي، خو اکثر په سوشل میډیا فاطمه ګل او نیلم ګل یو بل تړې خاص کا کنزل کول. کله به ورته ویلې چې فاطمه ګل په دوبۍ کې په شیخانو باندې ډیته کړه او کله به فاطمه ګل ویلې چې پاکستان کې څومره هم اداکاران او سیزدانان دي دا ټول په نیلم ګل باندې د شپې مزې کوي. نو ملګرو دوی دواړو به جګړه روزانه روانه وه. په دې کې چې کومه د پښتو مشهوره سندرغاړې ده نادیه ګل، هغې پکې ډېر غټ محنت وکړو. هغو د دې دواړو درېواړو کورونه خپلې کې آباد کړل. نادیه ګل لاړه او مراد خان ته ویلې چې ته بس ته نیلم ګل سره روغه وکړه او نیلم ګل په خپل کور کېنوه ځکه چې ستا نیلم ګل نه 3 بچي دي، هغه ستا بچي دي او ته چې څومره پیسې ګټې نو په خپلو بچو باندې خرچه کوه. نو ملګرو مراد خان به اوس 2 ښځې ساتي، په یو غشي به 2 ښکارونه کوي، په یو غشي به پیله د فاطمه ګل ښکار کوي او بیا به د نیلم ګل ښکار کوي. نو ملګرو ډېر د افسوس مقام دی چې په پښتنو کې داسې ډمان هم شته لکه څنګه چې د نادیه ګل خاوند دی منصف دی او څنګه چې د نیلم ګل او فاطمه ګل خاوند مراد خان دی چې دوم مقتدا دواړه غټ غټ سنداګان د دنیا یو کار هم نه کوي او په خپلو پیسو باندې په خپلو په ښځو باندې پیسې پیدا کوي. نو ملګرو دا غټ دلګان او بړواګان دي. ملګرو دوی دواړو خپلو کې روغه وکړله. موږ د طرف نه دغه معلوماتو د دغه رنګې معلوماتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي.